پینځه شپېته کلن وزیر محمد په امروزی صاحب بازار ته د مزدورۍ دپاره راځي. دی وایي په یوازې تن لس نفره کورمه پالي او د ګرانۍ له وجې د کور خرڅونه نه پوره کېږي. دا ریړه مې په دې مزدوري کوم او صاحب اووه لوریانې مې دي، یو مې ماشوم بچی دی او دې باندې یاد څلور پنځه سوه روپیه وګټم یا نه، او خرچه راما ډېره زیاته ګرانه. نو کله د وړو پیسې ونه شي، کله د پیو پیسې ونه شي، خو گزاره ده آیا پرده ده خدای راباندې کړه. د پاکستان د شماریاتو اداره وایي تیره میاشت په اپریل کې د ګرانۍ رفتار شپږ دېرش اشاریه څلور فیصده ته رسېدلې. په مارچ کې د ګرانۍ شرح پنځه دېرش اشاریه څلور فیصده وه او دا شرح په سویلي ایشیایي هیوادونو کې تر ټولو زیاته ده. د پاکستان مرکزی بینک تیره میاشت د سود شرح یوویشت فیصده ته زیاته کړې، خو په ملکي کچه د خوراکي توکو بیې لا هم زیاتېږي. اقتصادي پوهان وایي د خلکو آمدن کم دی او د زیاتو خرڅونو په وجه د ګرانۍ اثرات سیوا دي. نغټه خبردار شي دا مزدور ترې دای کوم اجرت نری اگر سیوا شي اجرت سیوا شو نه کښند غی ته به هم لک مسله آسان شي. کاروباری کس چری او خپل پرافیټ مارجن سیوا کو ته هم مسله نه راغلی. مسله چې کوم راغل هغه صرف مزدور غریب کس ته راغل او کم کاریګر کس ته هغه ته مسله راغل. د شمیرنې ادارې د رپورت مطابق په ملک کې د خوراکي توکو ګرانی اته سلویخ فیصده نه هم زیاته شوې. د پاکستان مرکزی بینک د مارچ د میاشتې راهسې په ګرانۍ د کنټرول ساتلو دپاره د سود شرح څلور فیصده زیاته کړې. اقتصادي پوهان وایي پاکستان زیاتره خوراکي شیان د بهر هیوادونو څخه درآمد کوي او د ډالر په مقابله کې د روپۍ د قدر د کمی له امله په ګرانۍ کې زیاتوالی راځي. خوراک چې کم دي دا موږ امپورټ کوو، د هغې تعلق ټول د ډالر سره دی. نو په هغه وجه باندې زموږ د ملک چې کوم امپورټ سیزونونه هغه زیات دي او اکسپورټ چې کم دی هغه ډېر زیات کم دی. که پرس که دا سیزونونه دواړه بیلنس کې شي، که بیلنس کې نه وي 30 او 70% یا 40-60% شي، نو بیا به هم د قیمتونو د ډالر که دلته زموږ په ملک کې د هغې هغه رجحان لږ مطلب د راتلو لږ سیوا شي، نو کیدی چې بیا سره لږ ډېر شي کنټرول شي. نړیوالې مالیاتی ادارې IMF اټکل کړی چې په راتلونکي کال کې به په پاکستان کې ګرانی نوره هم زیاته شي. د IMF او پاکستان ترمنځ د پور د نهم قسط ترلاسه کولو دپاره خبرې دوام لري او په دې صلاح شوي چې د ادارې د اجازې بغیر به هیڅ قسمه رعایتونه نه ورکوي. د پاکستان د خزانې وزارت ویلي راتلونکي کې به ګرانی نوره هم سیوا شي او پوهان وایي امکان لري مرکزی بینک د سود په شرح کې نوره هم اضافه وکړي. ریاض حسین، وایس اف امریکا، ڈیوا، مردان.